سلامونه انکه هلی احترامات په دې هله چې راته رو او جوړ به وایس خلک نه پته نو یو شپې ورځم په خوشاله کوم به سره پیل کړی راځو ویډیو ته دا یو ډیره خطرناک او ډیره جلبه ویډیو ته خو هله کوم چې دا ویډیو تاسو په غسره وګورئ په دې کې سره وګورئ خو یو هله درته خوم چې دا ریپورت باید سپاره چاو کې چې ګیا غیر اسلامي پسنه کې یا لرا پسنه کې دا باید نو راځو نو ټپیک ته کوم ټکن چبل ویډیو کې مدخل نو دا سالور چې دی دا د کرونا وایروس کې د کوم لیکم چې په ګاډه کې دا برادر چې دا تاسو حزن دی یعنی جلی نه چې ریپورت کوي نو دلته به سیسټر لیکای او که هر کلام په یو هلک نکړ بیا به برادر لیکای نو دغه هم دی چې دا مې ته وکړ دغه سالور لیکنه چې دا به زه بلاګر کې د ته وچم تاسو به غزینه پوسټ یعنی کمنټ کې یعنی کاپی به کوي نو راځو ویډیو ته شروع کوو نو هر څه مخکې به خپل شین فیسبوک ته یعنی غټ فیسبوک ته داخل شي هر کله چې د غټ فیسبوک کې داخل شي تاسو جو غوړئ چې کیم آی وای ډی ریپورت کوي خو یو یادونه باید وکړم تاسو باید خپل آی ډی نه ریل آی ډی نه ریپورت ورکړئ که تاسو شخصي آی ډی وته نو دا آی ډی تو غیر اسلامي پوسټنه کې بيخي کشا خلره متبرخ چې هلک خو دو نجلې په نومې پسنه کړې کریټینا غوړي بل څه غوړي نو بزیا د بار کم بسم زه غوړم چې د غایټي کرونا ریپورت سره خبر پا کم نو څه ستا یې سو زه غوړم چې د غایټي ریپورت سره کم تر څه کوي نو دا پس رائټ سمټینګ از نو دا ځکه چې وکه یاد رائټ پوسټ په دازنه چې کوم ځکه تاسو چې لیکان زه د رائټ پوسټ باندې کلیک کوم هر کله دغه نو وات یوز یور مایندز تاسو په څنګه چې نو دلته به تاسو دا څه کوي چې دا لمړی لیکنه به چې دوه بر پیسټ کوي دا به چې تاسو کاپی کړه د نوټ پیټ څخه واخیستا نو به ته به غې لیکنه ته لول شي هر کله چې د لیکنه ته لول شوي نو دلته به پاسټ کوي فاطم کله دلته به لک پاسلا ورکه نو دلته به آی ډی نوم منشن کوي بیا نه دا سلوش لمه د دا جمیل علامه لیکي دلته به خپل دی کیګ منشانی منشن شو دا کیمن جلین چې زو ریپورت کوم دا غنجلی چې شو منشن شو نو تاسو به هم په هر پوسټ کې سالور پوسټ نیم کې په هر پوسټ کې به دایوان جلی چې دا به تاسو منشن کوي نو مال ری منشن را اکسي خپل وینې ساتن جلی چې دا نشان ته ویني د ضرورت به ګن دا دا ځین چې کلیک وکې نو دی منشن شي ودل چې منشن خپل دا غنجلی نوم پر واضح منشن شو نو دا به پوسټ کې دای وری کنه پوسټ شو د خپل وینې په پوسټ کې دی منشن شو دویم لیکنه ترزو دویم پوسټ کې دغه پوسټ په وی ار وی شو کړ دغه چې دا بروخلې نو دلته مو اتر زل یو بیا ته وای چې دا برادر پروم چې دا دلته به چې کې تاسو سیسټر لیکای نو اوس راځو دلته دغه ولیکنه چې پیسټ کو دغه چې پیسټ کو نو دلته د برادر په زیب چې کې تاسو سیسټر لیکي کچر کې هله خو برادر د کاجلې و نو سیسټر به کې زه اوس سیسټر لیکم دا سیسټم ورو کې اوس په دی په د هم دی پوسټ کې بیا منشن کاوه هم نو هر کلم چې منشن کړه نو دویم پوسټ به هم تاسو کمپلیټ شي هر کلم چې دویم پوسټ هم وکړو نو راځو دریم پوسټ دویم پوسټ هم کمی به سره تر سره شو راځو دریم پوسټ دا لیکنه به هر یو خپ دیکه کا غور سره اخلي تر څو پیدا سره په ټایم لاین کې بچی کوي پوسټ کاوي نو دغه به تاسو په هر یو دقیق سره به ټایم لاین کې پوسټ کاوي دغه دریم لیکنه ته زره ورسیدم دا پوسټ کاوه نو دلته بیا زه په هغه تر په سر سره ځای منشن کوم هم دا انجلۍ د کوم پوسټ نه کړی دي هم دې ټایم لاین کې زه غوړم چې سره ټیګ هم کوم سره منشن هم کوم په دا هم ټایم لاین کې زه پوسټ کوم راځو اخیرا نه غلط چې دوه اخیرا نه لینک چې دا د غزر خلمه نو دغه اخیرا نه پوسټ به ان شاء الله لره د نه پوسټ نه نشي د همدا څلور لیکنې به چې تاسو به د همدې آی ډی کې ټایم لاین کې تاسو به سره پوسټ پوسټ کوي همدین جلې په ټایم لاین کې یو بل پوسټ اخیرا نه پوسټ لورا پوسټ کوم او د سره هم منشن او د ور سره منشن کوم نو سلاش یعنی جیمیل علامه لیکي نو دوی چې خالص څلور درې خور لیکي خو ګورم اگر هم خابي منشن کوي نو دا چې منشن کوي نو څلور ورم اخیرا نه پوسټ هم کمپلیټ شو دا تر سره شو نو اوس پر ازي د غندی کیم چکیم پوسټ نه کړی دا څلور سر پوسټ نه څخه به یو سکرین شاټ واخلې دا غ څلور پوسټ نه به تاسو واخلې خو واضح تاسو کولای دا سکرین شاټ برابر کړئ دا د مودې کس باندې څومره کولای دا څلور لیکنه چې لک لدای کیږي په داسې یا د درې لیکنه باید خو واضح ولدا شي نو دا څلورم لیکنه مودې سکولې برابر کړئ زه اوس سکرین شاټ ورڅخه اخلم
هر کله چې دا سکرین شاټ تر واخیستله نو اوس راځو خپل آی ډي ته دغه هم دی آی ډي په دا درشته کې نښان باندې زه نشان تب کوم په دا باندې به تاسو کلیک وکړئ. هر کله چې باندې کلیک وکړو نو دلته فاینډ سپورټ ریپورټ پروفایل په دا باندې به کلیک وکړئ. دا کوم نشان تب کوم دا باندې چې هر کله کلیک وکړو نو اخرنی سامتنګ ایلس په دا باندې به کلیک وکړئ. دا اخرنی اپشن نه چې کلیک وکړئ بیا بی نیکسټ ووایئ. بیا چې نیکسټ وان دلته میمورلایز دس اکاونټ نو دغه میمورلایز چکه دا اکاونټ چې دا په داندې به کلیک وکړئ. هر کله داندې نوره بس بیا داسې یو څه سیکنډه ورته صابر شئ ورته ویټنګ شئ. اوس د تا میمورلایز هغه شروع وایي دغه ځیکې ریپورټ کړئ کېږي د کرونا ریپورټ. دا ډېر مهم ده. دلته به دغه ځیکې د جیمیل چلاکې منشن کوي بیا نو دوی دلته نه بعض وخت نه منشن کیږي نه بخي خو تاسو به د اخیرانی درې اپشن ته خایمه. دا ډېر مهم اپشن دی. دا کمپلیټ کین او وروسته بیا نو ګورې ملګرو نن د 2000 کال د اگست میاشتې نام تاریخ دی. نو تاسو به 2000 د نن میاشتې وطن تاریخ انتخاب د اگست میاشتې وطن تاریخ انتخاب ګورې واورز به څورته یعنی کومه ورځ چې د نام تاریخ تاسو به واورز څورته انتخاب وای نو اگست مې په خپل انتخاب اگست مې ته اگست مې 2000 درځه خو دا ورځ کې به پار کړي. نو اوس راځو فایل دا فایل به تاسو هغه فایل چې کوم چې مو څلور پوسټونه وکړل د پټام لاین کې تاسو به هغه پوسټونه به دلته ګلاري ته ورکولې وي. د هغه ګلاري څخه پوسټونه چې کی خپل اک سکرین شاټ پر اقلای دا نه پر بل حل غولې دل شو ا سکرین شاټ به تاسو ور اپلوډ کړئ په هغه فایل کې. نو دلته فایل کې ور اپلوډ شو نو اوس راځو دلته منشن کوما په کوم انجلې د کوم آی ډی دو نو زه پوسټ کوم خو نه دلته نه منشن کیږي نه خو دلته به زه تاسو وکړئ چې زه به د خپل یورو جیمیل داخل کوم. دا هغه جیمیل چې تاسو خپل ځاني جیمیل لرئ په هغه جیمیل کې به دقیق یو جیمیل ته بیا خپل عبد ته شي ایمیل دی ته شي. نو دلته به زه دی منشن کوم دی نه منشن کیږي نه په دغه جیمیل سره. نو په دا وخت کې دی خالي غوکه دا سلش ته جیمیل علامه چې دا ما سره کله را دی تل رنګ بعض وخت تاسو منشن شي ان زه دا جیمیل علامه ورکوم په پوسټ کې منشن کړو خو دلته نه منشن کیږي. نو تاسو جیمیل ما ورکوي خل سر په دی نوم ولیکای لګان تل دا غا منشن شو ګورې کنه دی سر سر عکس وینې خو دا ځې ډېر مهم دی. خو دا غځي کې به دی ور سره منشن کوئ خامخا. نو دغه نجلۍ چشمه مو منشن کړه دقیقه. نو اوس ګورئ نن 2000 دی اګست میاشت ته نام ترته مو وتام انتخاب کړئ واور څرته به انتخابوئ. دا د ټول سکرین شاټ مو اپلوډ کړ خپل جیمیل مو داخل کړو اس په سینډ باندې به کلیک وکړئ. هر کله چې په دا باندې کلیک وکړم ګرو نو یو څه وخت پر دغه د اس کلیک وتا کو نو صبر ورته کو داسې لاس پینځلس یا شل سیکنډ ته چې لږ شی صبر ورته وکړئ نو بالاخره دغه ریپورټ په کامیابۍ سره ترسره شي. ولته خپل د تریج درک کنیکټ دلته خپل د تاولې کې اوس په تاسو وینئ دغه کوم داسې درګه دغه نه وینئ. تھینکس فور کنیکټ آن فیسبوک وی میچ ریچ آن دا دی ویل نیډ از مور انفو. دنا وروسته هم په وکړئ ترڅو دغه ریپورټ او لاس منټه کې یا په دوه ساعته کې درې ساعته لوی یعنی محکمه دی په درې څلور ساعته کې ختمه خو چې د محکمه نه یا په لاس منټه کې ختمه. نو اوس ته مو ریپورت کړه دا د ځنې ائیډي د تخایم. نو دا اول ائیډي و چې مو اس پر ویډیو ته پرته جوړه کړه دا په درې درې ساعته دوه ساعته دوه نیمه درې ساعته کې ختم کړه تقریبا دوه نیمه ساعته نه ونه. اوس بل ائیډي در تخایم چې په غاندې مکړه دا هغه هم ختم کړی دا. نو دغه بیوینه دغه موبایل آیډی ته چې دغه په دوی لاسې څور لاسې دقیقې کې همدا هم ختم کړه. اوس تاسو ته یو ایمیل شووي چې هغه ایمیل په اساس را بوتسي. دغه ایمیل د چې ماته دغه تر په شوا د فیسبوک تر په دغه بوتس ته هم شي چکم ورکړه. نو دغه ویډیو اهله لرم ته ویډیو خو خوشی د نور خولي ویډیوګان پر زما چینل سره سبسکرایب او لایک او ترڅنګ کې ګټنه هم هم تاسو هر څنګه زما ویډیو دروست مننه.